دشین او سپین گوند کاندید بینی گیلز پر انتخاباتی گوندو که داده کاری چه بریالای بشین. نیولیخ. مانیت کرده چه پو بیت المقدس کی بو سیگم. او بی گوره. ده گینز ملاتری ده بریال پار خوشبین دی خو نظر پختن خیی چه ده اغا گوند بنیامین نتانیاهو ده لیکود گوند سره مساوی روان دی. نتانیاهو پا دی کمپاین که ویچه دیر تجربه و ده نرهی ده مشرانو پا تیره ده ولسمشر دونالد ترامپ سره نجده علی که لری. اسرائیل نکمرغه ده چه پس بینا مانه که دیر دوستان لری. خو هیز کلی ترتا خملگره ندرلود. نتانیاهو سپینې ماڼۍ ته په روسي سفر کې د ایران سره د اټومي موافقې څخه د وتلو پریکړه وستایله. د جروسلم پوست لیکوال ګیرشون بیسکن وایي پخوا به د اسرائیلو په انتخاباتو کې د فلسطینیانو سره د سولې موضوع مهمه وه، خو دا ځل داسې نه ده. زه فکر کوم موږ باید درک کړو چې له ډېرو کلونو راهیسې د سولې بهیر نشته. لا 2009 کال نه راپه دیخوا د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ هیڅ د سولې خبرې اترې نه دي شوې، او د اسرائیل لخوا د سولې مسله له اجنډا وتلې ده. اسرائیلیانو ته ویل شوي چې په فلسطیني اړخ کې د سولې شریک نشته، او ځکه دا نوره یوه مسله نه ده. فلسطیني نظر پوښتونکي خلیل شکاکی په وینا فلسطینیان له دې انتخاباتو څخه هیڅ تمه نه لري. نو له یوې خوا د بدلون لپاره یوه مړاوې هیله شته، خو تر یو حده اکثره فلسطینیان داسې فکر کوي چې په پای کې به هیڅ شی بدل نشي. فرق نه کوي چې کاندید ښي اړخه یا کیڼ اړخه او یا میانه راو دی. که څه هم چې ګینز د اسرائیلو په انتخاباتو کې ملاتړ ترلاسه کړی، خو د ورځپاڼې د ایډیټر ډیوید هورو ویتس په وینا دا د ګټلو لپاره کافي نه ده. خلک فکر کوي چې که له بل ګوند څخه دي ډېرې څوکۍ وګټلې نو ته به انتخابات وګټې، خو په اسرائیل کې داسې نه ده، ځکه دلته د څو ګوندونو ائتلاف دی، او له همدې کبله داسې نه برېښي چې د کینز او لاپید غوندې شین او سپین ائتلاف به دغه انتخابات وګټي. د نتانیاهو د کمپاین هدف د عامو خلکو قانع کول دي چې یوازې هغه د اسرائیل د رهبرۍ لپاره سیاسي تجربه او قوت لري، ځکه 12 کاله یې دا کار کړی دی. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.